اے بے غیرت مسلمان حسن تو پا 14 اگست کی دی چشی نمائش کوي تو 14 اگست کی دی چشی خوشحالی کوي ستا ٹینک زما دا پارا ستا قوتون زما دا پارا چه زما پا ملکی دا ایجنسیانو دا ممندو ایجنسی دا باجوڑ ایجنسی دا سوات دا وزیرستان اپریشنوی دا تمامی دنیا جازونه برای کارشی میزائل چلیگی ٹینکونه چلیگی پوجونه رازی اپریشنی کیگی فلسطین دا پارا نشتا افغانستان دا پارا نشتا اللہ اکبر دا پارا نشتا او مسلمانا ستا پالیسیانو دا لاسا ٹی ٹی پی جوڑا شوا ستا دا ظلمونو دا لاسا دا پاکستان خلاف قوتونه ودریدل ستا دا غلطو پالیسیانو دا لاسا نور جوڑاوے لگیائے نور جوڑاوے پختان زان نشلاوے علماء زان نشلوے یادو ساتا اے حکمرانا واللہ ستا دا غلطو فیصلو پا نتیجہ کی دا تنظیمونا جوڑ شول دا پاکستان خلاف چھتے چاہتا انٹی پاکستان وائے دا بستا افسرانو سڑے زور لئی دا بستا ملایانو زور لئی دا بستا غلطو فیصلو زور لئی دا بستا بغیرتیو زور لئی اے پختان دی کم زیتا ورسول اے تا بلوچستان کم زیتا ورسولو اے زماد ملک حکمرانا اے زماد ملک حکمرانا بنگال ما ندے جدا کڑے تا جدا کڑے دے بنگالیان دی زیتا تا ورسول مشرقی پاکستان سر ظلم وک تا زما خیلاس کٹ کو اس لے گیا املا تیر خیبر پختونخوا میں ماتائے اس لے گیا بلوچستان میں بلاس کٹ گئے اس لے گیا سندھ میں خراب آئے اس لے گیا پنجاب ٹکڑے ٹکڑے کئے آخر تب تر کم وقت پوری صرف دا پاکستان نو مخلی نور با پاکستان کی امتیازی کئے مسلمانہ دا فلسطین حالت باندے آواز مجاڑا دا حالت پتارا روان دے ادھر باندے مخ کے تیر شویم دے تا چھ دغا سے غلے ناست وے تا چھ دغا سے بغیرت وے ستا چھ مولا دغا سے بغیرت ای ستا چھ لیڈر دغا سے بغیرت ای ستا چھ حکمران دغا سے بغیرت ای کتا ناسونتا پا پیخور کیون لیدل دا سڑی بزوینے زما پا ملکے دما کوشی توئی چھ دے کے دا را لاستے زما وس نشتا چه زه تارا ونیسم او په دې چوک کې د زوړند کم چې را والا پاکستان ته راننوتی څنګه دی ته دا تنخوا د څه شي یالې را والا څنګه دومره حیثیت شو چې پېښور کې دی دماکه کوي